گناهګاریم گناهګاریم هم د خوده هم د دلداریم بے وفا په محبت کې نفس پرست او بی اختیاریم مینا مینا په خلوایم مینا نلرم حیوانیم نمی لوز نمی قسم شتا نمین په یو جانانیم چکم زے زوانی او رنگ وی چکم زے د ګنګروش رنگ وی چې د چا د تم بلټنګ وی نو زما ورته غورزنګ وی یو مکه د مسلمان وی د کافر یو بتخانه هر ورځ زبد لوم نوی نوی میخانه هم می مینه د بے پتا هم ګناه می بے وفا ده چې می کوم مخامخ وی زوایم دا زما لیلا ده کلا لاړ شم جماعت ته په سجدو په زاری پرې وزم شل سجدې مې کړې نه وي بیا د چا په یارۍ پرې وزم یو سرور مې د ګوګل کې ما سوځي د ننه بهر نه دی یخ شو نه دی کم شو چې دا وور دی که سقر دروغجن یم دروغجن یم دا د قسته کړم فریاد نه یم تنګ زه د دې اوره زه په ده یم آباد زه بدله خشا ګورم که باغیچه که بیابان وي زه به ده ته لوګی کومه که ځواني وي که جانان وي دا د ده په شنو لوګو کې زه اوربل د دلدار وینم او دا د ده په لمبو ګوره زه سپوږمۍ او ګلزار وینم دی زما په وینه پایي زه د ده په لمبو پایم دی زما وجود او ساده زه د ده وجود او سایم